ژوند او زده کړه. دا بادي غږ. درنو اوریدونکو سلامونه او نیکی هیله می اومنئ. آیا کله داسې شوي چې د انګورو باغونو ته مو سپینه سره ورکړې وي او ستونزې رامنځته کړې وي؟ میزې ډېر پوچ راځي، ترو راځي، ضرر کیږي، لږ اندازې زیات. د دې ستونزو علتونه کوم دي؟ باغ لرونکي د کال په کومه میاشت په څومره اندازه او څه ډول کیمیاوي سره یا کود د انګورو باغونو ته ورکړي تر څو ښه حاصلات ترلاسه کړي؟ د آبادۍ غږ نننۍ خپرونه همدا پوښتنې ځوابوي. د افغانستان د کرنې وزارت د ځینو راپورونو له مخې د افغانستان په بېلابېلو ولایتونو کې شاوخوا سل ډوله انګور شتون لري. د انګورو تاکونه هم د نورو ونو په څیر سری یا کود ته اړتیا لري او باید په ټاکلې اندازه او ټاکلي وخت کې ورکړل شي. خو که سره له ټاکلې اندازې کمه یا هم زیاته شي، نو سربېره پر دې چې ګټه نه لري، د ګڼو ستونزو او تاوانونو د رامنځته کېدو سبب هم کېدای شي. په همدې اړه به د څو کسانو خبرې واورو. زما نوم بشار محمد. ډېر کود زمونږ تاک بیخي داسې هوایي کېږي چې کود زیات ورکړو، هغې ته مونږ په پښتو کې سیغر کېږي. پاڼه ډېره غټېږي، انګور ورکېږي، انګور شنه پاتې کېږي. بیا که مخکې چې مونږ وچوو میزو ته، هغه چې د میزې ډېر پوچ راځي، ترو راځي، ضرر کېږي، لږ اندازې زیات. زما نوم شفیق الله، 2000 تاک بلرم. کوره ورکو اندازه د سمای نه معلومه ده، په دې خاطر چې هغه کم او زیات انګور لري. دا مشکل راوړي منځ ته چې اکسترک په نامه یو مرض ده، تک قوي کېږي چې وخت قوي شو ده، مونږ په اصطلاح مونږ یې غر ورته وایو. سیغر کېږي، قوي شو، بیا د انګور ورکوي، بیا هغه قسم د دانې میده میده کېږي، حتی تویږي. سید محمد، ولایت پروان، د سیمان نیکل نیازوی اوسیدونکی. یو وخت کې مونږ هلته زیاته اور واچول، هغه سو ده انګور ورک کړو. بیخي وخت چې مناسب نه وي، مغه فایده نه کی کنه. یو کال مو بیل نه وهلی، کوره ورنه کړه، تاک بیخي مغسې وږی ونیو، هغه ونه رسوه. انګور یې کم ونیول او بیخي ونه رسېده. ما سره له شک ورته وایي، مثلا یو وږی پنځه شپږ یا لس دانې انګور یې خلاص نور نه وي. په هغه کال قریب یو لک تاوان وکړو، ماسوم ماسوم څه جګه وغه ماسوم نهسنو. د حاصلاتو نشتون، د باغونو وچیدل او د انګورو تاکونه په بېلابېلو مرضونو اخته کېدل هغه ستونزې وې چې له امله یې باغ لرونکي له ګڼو اقتصادي زیانونو سره مخامخ شوي وو. اوس به د کرنې برخې له متخصص محمد عمر مایار څخه واورو چې که په ټاکلې اندازه او وخت سپینه سره د انګورو باغونو ته ور نه کړل شي، نورې کومې ستونزې رامنځته کوي. که چیرته زیات کود ورکا د خپل سپین کود چې د 8% نایتروجن لري، دا سبب د دې کیږي چې ریشه وسیزي. او کله چې ریشه چې منبع د مواد غذایي د ځمکې نه اخلي، هغه وسیزي، نو بیا نو تاک شاید وچ شي. دوام که چیرته موږ ډیر کود استعمال کو سپین، بیا مدت د میوې د ذخیره کولو شاید کم کړي. دریم دا چې شاید دهقان ډېره غټه خساره وویني په یوه جریب کې چې زر تاقه یخې وي، نو کیدای شي دغه زر تاقه ټول مثلا وچ شي. چیرته دهقان مثلا په خپلو تاقو کې کم اندازه کود استعمال کا، مثلا سپین کود، پاڼې زیړېږي او د خپل ساقه رشد نه کوي، په کیفیت د میوې کې به ډېر منفي تاثیر واچوي. کومه میوه چې د تاقونه تولیدي وي، هغه به په مارکیټ کې مثلا ښه بازار ونه لري او مشتریان به هغه میوه نه خوښوي. نو دلته هم دهقان ته خساره وارده کیږي. نو هغه په راتلونکي کال کې شاید د ډېرو مرضو سره مقاومت ونه شي کولی، نو کیدای شي مثلا هغه بیا په مقابل د امراضو کې هغه هم وچ شي. د کرنې برخې د متخصص په وینا، کله چې یوه کلن تاک ته په زیاته اندازه سپینه سره ورکړل شي، نو د انګور د تاک ریښې وچیږي. ځکه چې تاک د سپینې سرې پر وړاندې مقاومت نه لري، نو ځکه د مختلفو ناروغیو سره مخامخ کیږي او د فنګسونو او زیان رسوونکو حشراتو پاملرنه ورته زیاتیږي. اوس غواړو په دې پوه شو چې ولې سپینه سره د انګور د تاک د وچیدو لامل کیږي. په دې اړه به د څو بڼوالو خبرې واورو. اوس خو هغه ده چې اقتصاد ضعیفه ده، یا به په وخت ورکولی شو یا نهشو ورکولی. که چېرې تاک کود ته برابر وي، مونږ ورته برابر نه یاستو، اقتصاد هم ضعیفه ده، اخیستی نهشو. یا مثال یې که مونږ وایو خو وخت راشي که تېر سوی وي، دا غون اقتصاده پورې ده، ضعیف اقتصاده پورې تعلق لري. یو پاو نه زیاته ورکړي، یا دوه یا درې پاو، داسې مثبته نتیجه ماندل دلی. ما یو پاو یا دوه پاو درې پاو ټول یو شی دی. زما نوم عبدالحق ده. مثال که کم واچیم، دا اصل مونږ نهسو جوګولی،
هغه په سر کې نه وږی وړکی پاتې کېږي قدې وړکی پاتې کېږي که مثال زیات واچوم پیڅه پیسار چېره وچېږي مونږ خوره وشیندله دا اوبه م راوستې یوه ټوټه مځکه سه اوبه سوه نورې اوبه رانغلې هغه دسه نسو دې ریشې ته ورسېږي زیات خوره مسه اچولې ده نقص کړی ده زیات څه ورکوي هغه توله ګرځي انګورې وران راځي. محمد عمر مایار د کرنې برخې کارپوه هم د خلکو ځینې خبرې تاییدوي او په دې اړه نور معلومات راکوي. د دې ستونزې علتونه دا دي چې اول خو د حاقین چې دي سطح د آګاهي ډېره ټیټه ده، دویم د حاقین چې کله سپین کوډ استعمالوي طریقه یې په شکل د منظم یا درسته طریقه یې نه پوهېږي. دوی معمولا کوډ چې اچوي په شکل د پاشې اچوي چې هغه کوډ ټول ضایع کېږي. باید دوی سم منظم جری ورته وکیني کوډ کې واچوي چې هغه نبات هغه کوډ په ښه شکل باید جذب کړي. دریمه نقطه دا ده چې وخت دی په هغه وخت کې چې خپل نبات کو ته ضرورت لري دی نه پوهېږي په هغه وخت کې کوډ نه ورکوي په هغه وخت کې ضرورت نه لري دی په هغه وخت کوډ ورکوي. څلورم اندازه د کوډ ډېره مهمه ده. د یقین په دې کې معلومات نه لري چې بعضې وخت مثلا دی زیات کوډ ورکوي او بعضې وخت کم کوډ ورکوي، نو باید دی هغه کوډ چې به ستاندرد په نظر کې نیول شوی د یوه جریب دپاره هغه کور باید دی ورکړو. او بل دا چې د دیاقین خپل اقتصادي وضع ډېره ښه نه ده، دی نشي کولای چې هغه خاوره چې باید د خاوره تجزیه کا چې دی مثلا خاوره څومره ضرورت مزه کوم عناصرو ته ضرورت لري او دی باید د خپل نبات چې کوم مشکل لري دا باید لابراتوار ته یسي هغه هلته باید تحلیل تجزیه یې کا پوه شي په دې کې کوم عناصر کمبود دی په اساس دغو کمبوتات دی کولای شي چې مثلا فاسفورس پوتاشیم نایتروجن مثلا دغه عناصر ډیر مهم دي چې په اساس د دو دی کولای شي چې بیا خپل کور تنظیم کړي. او بل آبیاری منظمه دی کېدای شي مثلا منظم آبیاری ورنکو. درنو اوریدونکو، تاسو ته په دغه غږ خبرونه اورئ چې د افغانستان په تعلیمي مؤسسه کې جوړیږي. که زموږ د دې او یا نورو ښوونیزو خبرونو په اړه کوم نظر یا هم وړاندیز لرئ، نو زموږ له همکارانو سره د تلیفون په دې شمېره 0420501501 د انګورو تاکونو ته د سرې ورکولو د اندازې او وخت په اړه د پوهاوي نشتوالی، قوي او لوی تاکونو ته د سپینې سرې ورکولو په برخه کې پام نه کول هغه لاملونه وو چې باغ لرونکو یادونه وکړه. اوس غواړو په دې وپوهیږو چې باغ لرونکي په کومه میاشت او په څه اندازه سپین کوډ د انګورو تاکونو ته ورکړي تر څو ښه حاصلات ترلاسه کړي. ما نوم عبدالرقیب نیازی، د انګورو تاکونه لرو. مونږ اندازه مونږ ته معلومه ی خپله په اندازه خوره ورکوو. نو تاکو ته نیم پاونه نیولې دوه خورنه نه زړو تاکو ته نیم چارک درې پاو خوره دغونه ورکوي، نیم چارک نه څوک زیاته نه ورکوي. مونږ خوره ورکوو، اول تاک بیخته غوچکه وهو اچو بیا پسېله خاوره پور اچو کوره سه ورکوي. اوبه ورنه کوي بیا ته خورې کیفیت لاسه ورکوي خپل کیفیت په تله یې ورکوو یا پیمانه ده مغو باندې ورکوو. سپینه خوره خاکه ورته وایي پس له جلزا لسم نه دغه وخت کې تاکو بیل وهو چې خاکه وکوو کله چې خاکه وکول اوبه کولو مالوټه کې خوره ورکوو غوچکه ورته بیا اوبه کوو. امانو خان سعید پسرلی کې توره خوره ورکوي او بال لګنه په بیلداری کې خاکه او کله چې بکوي بال بیلداری نه په هغه وخت کې یو پاو توره یا سپینه خوره ګټه ورکوي. د دې ګټه ډېره زیاته ده. انګور غټه یي تاک ته قوت ورکوي، دندانه پخېږي، مغز نیسي، کال لپاره تاک آماده یي اصل ته. مونږ د لسم د جوزا نه شروع ته اخر د جوزا پورې د سپینه خوره د سغوشه کورته خط ورته باسو تاک بیخ کې چې خاکه ورته یي تا کو ته مونږ چې انګور خو لري په کال انګور خې 500 ګرامه خوره ورکو. داسې معمول رواج 500 ګرامه ده. په دې خاطر چې 1 کیلو خټي را خوره ده یو کلن دو کلن تاک بیا غته کم ورکی 200 ګرامه 250 ګرامه خو بیا دو کلن درې کلن څلور کلن چې کوم نقص نه لري که 500 ګرامه دې ورکړه. بعض باغو ته چې دا خاوره ډېر لري روسي نتیجه کوي. کله چې مونږ خوره ورواچو په هر وخت کې چې بیا وبلګو یو ورځ بعد دوه ورځې بعد یا دفعه تنم چې ما وب تیاری وب پلګو. قدر منو اوریدونکو، دا چې باغلرون کې په کومه میاشت کې او په څومره اندازه سپینه سره د انګورو تاکونو ته ورکړي تر څو ښه حاصلات ترلاسه کړي د کرنیزو چارو کارپو محمد عمر مایار خبرو ته به غوږ شو.
باغداران کولیش چې په 5 مرحله باید کود ورکا. اول دا چې دی کولیش چې د ساور د میاشتې نه تر اسد پورې دی کولیش چې کود ورکا. پلو تاقونو ته او هغه تاقونه چې ضعیف دي هغه ته کولیش چې 250 ګرام سپین کود ورکا. او هغه تاقونه چې هغه قوی دي هغه ته کولیش چې 450 ګرام ورکا. او دومه مرحله دا ده چې دی کولیش چې په هغه وخت کې کود ورکی چې کله تاقونه په مرحله دی نمو کی وین. دریم نقطه داده چه کود با مخی دی گلنه کود ورکلی او چلورم مرحله داده چه کل خپل دغه تاقونه خوشه تولید که نو دی کولش چه کود ورکا او پینزم یا آخرنه مرحله داده چه کل چه دغه آنگور پا پخی دو آلت تورسی دی کولش چه کود ورکی هغه تاقونه چه دیر قوی وی دیگه تابند شاخونه مثلا زیاد وی او شاخونه دیر تیت للی وی نو سلویک سانتی لره باید و جره ورتوه کنم دلشی اغا سلویک سانتی باید او فرشی اغال تا باید سپین کور ورتوه چه ولشی زکه چه اغال تا اغا ریشه چه موی مانند ریشی دی اغا جذب دی مواد غذایی که وی اغا ریشه چه نجده تنه تا دی او غطی دی اغا جذب نکه وی فاصله دی دیاقین چه مثلا کلا کور ورتوه چه ولشی چه مرد تنه نباید لری وی نظر پا اغا کم شاخ چه مثلا دی نمو ده اغا دی دست و نیسی و گوری چه مثلا ده شاخ چمره مثلا تلای ده که چیر تا پسکل ده چایله مگرد ده تاق تربیه کو شاخ ده و نیسی هر چه تا چه نوک ده شاخ را تلال یا اغا و بچه دیوغونه سیاسی پا موغ اندازه موغ کولشو چه اغا سلویک سانتی زای ورته افر کو او دل تا کور ورته وچه کپراته لدی چې د انګورو تاکونو عمر پیاوړتیا او کمزورتیا په نظر کې ونیول شي او سپین کود ورکړل شي دا به د انګورو د ریښو د سوځولو سبب شي او یا به هم په بیلابیلو ناروغیو اخته شي د پوهې او تجربې کموالی کمه پاملرنه او د ښه اقتصاد نشتون هغه لاملونه وو چې باغ لرونکو یې یادونه وکړه د کرنیزو چارو کارپو په خبره د انګورو تاکونو ته د سرې ورکول 5 مرحلې لري چې پیل یې د ساور له میاشتې کیږي او تر اسد میاشتې پورې دوام کوي باغ لرونکي د ضعیفو تاکونو ته 250 او پیاوړو تاکونو ته 450 ګرامه سره ورکړي دویمه مرحله د انګورو د ودې په وخت کې ده دریمه مرحله د ګل څخه مخکې ده څلورمه مرحله هم د انګورو د خوشه کولو وخت دی او پنځمه مرحله د انګورو د پخېدو په وخت کې ورکول کیږي هغه تاکونه چې په ریګ یا داسې ځمکو کې چې کم اوبو ته اړتیا لري باید په کم اندازه اوبه ورکړل شي ځکه سره تیزابي خاصیت لري او د تاک د وچېدو سبب کیږي نو باید په ټاکلې اندازې ورکړل شي او باغ لرونکي د هر کال د کرنې د متخصصینو له لارښوونو سره سم خپلو تاکونو ته سره ورکړي درنو اوریدونکو که چیرې غواړئ چې زموږ دا او نور ټولې ښوونیزې خپرونې ولولئ او یا یې واورئ نو زموږ له انټرنیټي پاڼې تجلا.af څخه لیدنه وکړئ